نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا، أو كما قال الله تبارك وتعالى. محترم رنو أو سامعين، زمن دا بحث موضوع دا إيمان دا عزمت دا إيمان دا ليوالي أو إيمان سمر اللوی دولت دی چه اللہ پاک و بعض انسانانو تا ارکری دی، چه هاگ انسانان مومنان بلل کیش. زکا اللہ فرمائی، یا ایوها الذین آمنوا آمنوا باللہ و رسوله، اے ایمان والاو تاسو ایمان راوڑی، باللہ و رسوله فالله باندی ایمان راوڑی او دهغف الرسول باندی ایمان راوڑی. والکتاب الذی نزل علی رسوله والکتاب الذی انزل من، او پرها کتاب باندی ایمان راوڑی چتاست نازل سویدی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت پزریا چ قرآن دی. والکتاب الذی انزل من قبل، او پر هغه کتابو او صحیفو باندې ایمان راوړي چې د قرآن د نزول در مخه نازل شوی دی، او دا ډول د الله پر فرشتو باندې ایمان راوړي. ومن یکفر بالله وملائکته وکتبه ورسله فقد ضل ضلالا بعیدا، څوک چې د الله او د هغه د رسولانو څخه یادها هغه د کتابو او ملائکو څخه انکار کوي، فقد ضل ضلالا بعیدا، نو دا کس دا گمراه دی، د ده څخه لار ورکه سوې ده. ګوره آیات کې الله فرمایي، یا ایها الذین آمنوا آمنوا، ای ایمان والاو ایمان راوړ. ظاهرا چې سړی ورته وګوري ایمان والا خو ایمان راوڑی دی، اے ایمان والا و ایمان راوڑی، دا دے سا مطلب دا شالا ندی ویلی چی یا ایوہ الذین کفروا آمنوا، یا ایوہ الذین اشرکوا آمنوا، دا ندیل چی کافرانو ایمان راوڑی او اے مشرکانو ایمان راوڑی، نا اے ایمان والا و ایمان راوڑی. نو مفسرین د دې دوهم آمینو مطلب دا واضح کی، مطلب دا بیانوي چې د اول څخه خو آمینو مؤمنان مراد دي، د دوهم څخه چې اے مؤمنانو ایمان راوړي نو دغه آمینو څخه تقوا مراد، چې ایمان والاو آمینو یعنی وتقو، تاسو تقوا حاصل کی، تاسو تقوا اختیار کی، دا مطلب. دوهم مطلب ادا دی، یا ایوہ الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والاو ایمان راوڑی، دا دے مطلب دا دی چی پاول باندی چی اے ایمان والاو دا اقرار باللسان دی، پا جو باندی دے ایمان اقرار وکی، آمنوا او دا غا اقرار پا زر باندی هم ومنی، دا مطلب. نو دا اول آمنو سخا با ایمان یعنی اقرار باللسان سی پا جوابان دی اقرار، او دا دوهم آمینو سخبا تصدیق بالقلب سی چی پا جوابان دی دا حاغ تصدیق کول. نو زکا مروائی چی ایمان دو شان دی، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، پا جوابان دی اقرار کول الا منن دا هغه رسولان منل او دا هغه ملائکه او کتابونه منل او دا شنو، و تصدیق بالقلب او دا دغه اقرار چې په ژبه باندې وسو د دې تصدیق په ژبه باندې کول. نو ځکه کلمه هم چې پوره کیږي په دوه شانو باندې پوره کیږي،
چا هغه اقرار دی او تصدیق دی چې دزړه دی لا اله الا الله محمد رسول الله دا اقرار او دا هغه پزړه باندې منل دا هغه کلمې تصدیق پزړه باندې کول دا دوهم کلمه ده نو لهذا الا فرمای یا ایها الذین آمنوا آمنوا بالله لیکن آمنوا بالله تقوا حاصل دن دا د ایمان مضبوطی ده د ایمان قوت دی ایمان په سبا دی قوی کیږي په سبا دی مضبوطه کیږي نو هغه اعمال صالحه وار د کم چا چې اعمال صالحه ډیر وي د الله او د هغه د رسول په اقوالو باندې د هغه په احکامو باندې عمل کوونکی وي او د هغه پیرو کوونکی وي مکمل توګه باندې دې د کامل مؤمن ویل کیږي کامل ایمان ویل کیږي نو ځکه په ایمان کې ډیرش او کمش زموږ د مذهب له نظره نه سره راتللی البته قوت او ضعف په کې راتللی سي قوت هغه وخت پیدا کېدلی سي چې انسان اعمال صالحه کوي نیک اعمال کوي هلته د ایمان قوت زیاتیږي او که سره د ایمانه گناهونه اون کوي نو هغه ایمان ضعیفه کیږي ضعیفه وي بیا وروسته اقرار باللسان په دې کې چې سړی اقرار په ژبه باندې وکړي د ایمان راوړلو اقرار وکړي نو په دې کې هر هغه څوک چې په ژبه باندې اقرار کړي په ژبه باندې کلمه ویلي هغه ټول پکې شامل او تصدیق بالقلب مراتب لري اقرار باللسان مراتب نه لري چې ما دې په خوله وویل بس دغه یوه مرتبه ده دغه یوه درجه ده او تصدیق بالقلب په ژبه باندې د هغه تصدیق دا بیا مراتب لري یوه مرتبه ده چې سره کوم د الله احکامې هغه په مکمله توګه منل سره د عمله دا یوه مرتبه ده او دا ډول نور مراتب لري چې څومره ګناهونه دغه ایمان سره کیږي هغومره مرتبې یو ډیر ګناوي کې یو لږ ګناوي کې یو اوسط ګناوي کې یو درهغه ډیر کې نو ځکه دا تصدیق بالقلب داس مراتب پیدا کې د ګناهو په وجه نو ځکه دوه شانس و یو د خولې وینا ده یو د زړه تصدیق دی یو د خولې وینا ده یو په هغه باندې عمل کول دي دوه شان دي د خولې وینا یو شیدا او فیل هغه باندې عمل کول دا بل شیدا فرق سره لري زکه د یو چا د خولې گفتار د یو چا د خولې وینا هغه دا ډول وچ مازی ویناوي لیکن عمل هغه رقم نیوي نو لهذا دا د زړه تصدیق دا پر عمل باندې مؤثر کیږي زکه چې څوک څومره په دا خپل قول باندې عمل کوي هغه مؤثر وي او که یوازې ویناوي عمل نیوي نو د دا قول هم مؤثر نیوي قوي نیوي او د ایمان مضبوطی د ایمان قوت او ضعف دا معلومیږي په چی شي چې د فلانکي ایمان قوي دی دا په چی باندې معلومیږي د فلانکي ایمان ضعیفه دی دا په چی باندې معلومیږي نو ځکه علما وایي چې د ایمان ضعف او قوت دا د دې نشي هغه اعمال صالحه دی د کم کس چې اعمال صالح اعمال ډیر وي د هغه ایمان قوي دی در هغه چا چې اعمال صالحه کم دي او دا په دې باندې معلومیږي د ایمان قوت او ضعف دا په اعمالو باندې معلومیږي ځکه په دې چې د زړه تصدیق نور چاته معلومیږي نه چې څومره تصدیق یې کړی دی څومره یې منلی دی دا معلومیږي نه د زړه تصدیق اثر پر اعمالو باندې وي د انسان پر ظاهر باندې وي د انسان پر کردار باندې وي د انسان پر کړنه باندې وي نو لهذا څومره چې اعمال صالحه وي هغومره ایمان قوي وي څومره چې اعمال صالحه لږ وي هغومره ایمان ضعیف وي
ذكر الصحابه قول او عمل يوم، قول او عمل يوم. دو صحابه بخبل زمانه كي هغا لاكيتا چوس دا هغا لاكينم دا اندونيسيا پنامه باندي ياديش. دا دو صحابه رعال التا دوکانداري شروك دا دي دوکانداري دا سوا چه دوروز دا پنزه وقتا دا پنزه وقتا با دا دي دوکان بنده دي چه دا جماعت وقت برالي ازان بروسو دوکان ببند او دا دول که چه دا جمعه ورد با بی رخصتی کول دا دي پا دوکانداري کی دي پا دا اخپل دوکانداري کی دمر رشتین و دمر صادقان و چه سرکم با دا هغشی کیفیت و دا هغشی قیمت و دا هغشی پیسلا اصلیت و پا هغه انداز بیا گراک تول شد دا صفات لری دا صفات نلری نو پا دا علاقه کی با دا طول کسانو بالآخرت دا دی سخ سودا کول نو کل چه با دی دورجی دا پینزه وقت جماعت تتلل دا آخوا چه براتل دا دی دکان دکانو ته به داسې لین لګېدلی پر لږ کتار به خلک ورته ولاړ که نه هغه شیان په نور دوکانو کې به خرڅېده نه رانیول جماعت یې هم کوي او سره چا دوکانداري سره کم د دوی قول و هغه رقم یې عمل هم و یو چا پوښتنه ورڅخه وکړه چې دا څه کیفیت دی چې تاسو پنځه ورځې په ورځ کې پنځه واره دوکان تړي او بیا جمعې په ورځ یاس ام نه ستاسو دوکان بند دي دا ګراکان ستاسو څخه ماشه او د بل چا څخه شی رانیسي ام نه دورتل دا زموږ د مذهب زموږ د ایمان تقاضا هم دا ده سره که موږ ایمان په دې راوړی دی چې د الله او د الله د نبي که قول وي او د نبي فیل وي د هغه مطابق عمل به موږ کوو دا زموږ په کلمه کې شامل دا مقول دی او عمل به هم دادی دا قول او عمل په معبنس کې فرق نکو نو دا برکت هم دادی زکا چه دی پا دو کسانو باندی پا یو ملکی پا یو وطن کی انقلاب دا سراول چه نور دکاندارانو ام دادی دول عمل کوی زکا دا صحابو قول او عمل یو دا سنو لکمش پا قول خوب مسلمانانیو پا وینابان مومنانیو لیکن عمل مو د مسلمان او د مؤمن قطع نه دی اپا دی که چونو چرای سو کم سکول اری بی تسلیم ای زکر از مور دا دین شرعیف نیسالا دا چی دا جمعی ازان ویسی بیا و شرع حرام دا دکانداری حرام دا سو چی دا جمعی مسکلاسی ایس او که دا دکاندارو کیو سو گرد سو نست بیاوائی دا غصی برانور نکیر فلانکی نکیر فلانکی نکیر ورد خود دیو چې د بل باندې ووریږ لیکن دا د الله رحمت چې نه ووریږ فضل لري اوس وګوري څو کسان جمعې مانځه ته ځي یو ورځ د جمعې مونځ کوي بل ورځ کې دکان نه بندي دا بای ورته حرام ده که دی ورپې وویل که شل وګټې که کتان ونه ګټې د هغسې ناش دا دکان یې خلاص شي جمعې مونځ پر پرېږده دلته ناجایز نو لهذا ایمان نوم دی په ژبه باندې د قول او پر ژبه باندې دغه قول تصدیق کول د دې نوم موږ یوازې هغه الفاظ وایو عمل مو نشته تصدیق نشته ځکه تصدیق په دې وجه عمل مو د دې زړه د تصدیق خلاف دی د هغه برعکس دی نو ځکه ایمان یو داسې مضبوط او لوی انعام دی چې الله پاک و مؤمنانو ته ورکړی دی چې دا د دغه ایمان په ډول بل یو انعام په دنیا کې نشته ځکه د دغه انعام د روی د دغه ایمان د روی د دغه مؤمن اخروی او اخرتی انعامات پر دغه ایمان باندې موقوف دي که چیرې دا ایمان نه وي هغه انعامات هم نه ورکول کیږي نو لهذا د ټولو لوی انعام چې الله پاک و مؤمن تور کړی د هغه ایمان دا چې مؤمن د خپل ایمان څخه استفاده نه کوي دا خپل ایمان عظمت او لویوال نه دی ورمالو دا به جلا خبر ځکه د ایمان تقاضا داده د ایمان غوښتنه داده چې سره کوم د الله قول وي د هغه مطابق پیروي کول دا د ایمان غوښتنه ده او دا ډول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قول او د عمل مطابق شون کول دا د ایمان تقاضا ده دا د ایمان غوښتنه ده او ایمان
او د مشاهده فقص ده. یو ایمانی یو مشاهده وی. مشاهده دا معتبر نه ده، ځکه په دې کله چې فرعون غرکې دی د دې درمخه چې موسی علیه السلام او هارون علیه السلام ده ته دعوت ورکوي، لیکن ده نه منل. کله چې دی غرق سو بیا نو ده ور قال آمنت برب موسی و هارون، چې ما ایمان راوړی دی د موسی او هارون علیه السلام په رب باندې، نو الله ورته وایي الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. اوسنو اوسنو چې ته اوبو په سر اخیستې زګندان چې دی اوس ایمان راوړی دا معتبر نه دی، دا بالمشاهده ایمان دی. بالمشاهده ایمان معتبر نه دی، بالغیب ایمان معتبر دی. دا قانون دی بالمشاهده ایمان معتبر نه دی، بالغیب ایمان معتبر دی. یو واقع دا هارون رشید د زمانه د کتابونه لیکي. هارون رشید د ده خانه وه، چونکې ده یو داس کس و چې د دیرشو کسانو سره تعلق هم و، خو خیر بالآخره خپله د ده د میرمنې د دیرشو خلکو سره خاص تعلق و. حتی وایي چې بعضې حافظانې ښځې او قارانې ښځې تقریبا د زرو په تعداد کې دی په خپل دعوه بادشي په محل او په ځای کې په کار باندې بخت کړي وې، صرف دغه برکت ته وشي. یو وخت هارون رشید وتلی و داسې په ګش باندې د دریاب پر غاړه باندې روان و، او دغه سره د خپله خانه مهم وه. خو خیر بالولدانه رحمت الله علی دا یو بزرگ سړی تیر سوی دی، دا دریا پر غاړه باندې و. دریا پر غاړه باندې چونکې هغه ریګنه علاقه وي دریا په غاړه وڅنډه، نو د دې ریګو څخه داسې د کلا شکل لکه کوچنیان چې کوي داسې یو سرای غوندې شکل بې جوړ کړی و. هارون رشید چې پر راورسېد ورته وویل چې دا څه کوې؟ ډول دا جوړوم د دې دپاره چې خرڅ یې کم او کار چا رانیوي د هغه دپاره دعا هم وکړم او هغه ته د جنت غوښتنه د الله څخه وکړم. نو هارون رشید ورته ویل په سوی ورکوې ور په یوه دینار. ده نو هارون رشید داسې کړه چې دا یو لیونی سړی دی، په در تیر شو. وروسته د ده کورواله هغه پر راورسېدل، نو هغې ورته وویل چې دا څه کوې؟ وایي داسې کور مې جوړ کړی دی، دا که څوک راسرانې شي هغه ته دعا کوم او د الله څخه د هغه لپاره د جنت غوښتنه کوم. په سور کې په یوه دینار د ده خانمې هغه یو دینار واکې خواشه یا خوره نیول کېږي خو نه، خیر د ده غوښتنه یې پوره کړه، یو دینار یې ورکړ. وروسته چې وکتل ماښام شو، دوی خپل هغه د بادشي ځای ته راغله، خپل محل ته راغله، چې ګوري هارون رشید خوب ویني. خوب ویني چې یو ډېر دا په خوب کې د خوب کیفیت یې داسې لکه د په اصطلاح د جنت یو ښایسته محل یې، او دا محل په دروازه باندې د ده د کوروالا نوم لیکل سوی وي. دوی دا خوب وایي چې هلته پوښتنه وکړي خو د خوب کیفیت دی چې دا چا دی؟ وایي دا ستا د میرمن دی د پلانکې په نامه باندې. خیر دا د خوب کیفیت بالاخره چې راکښېنستلی دی، دا خپلې میرمن څخه یې پوښتنه وکړه چې دا څنګه و. نو دوی ورته وویل چې هغه بالودانه چې هلته د دریا پر غاړه ناست وم هغه ته یو دینار راکړه، دا محل مې ورسره نیوي. نو هغه راته وویل چې زه به تا ته دعا وکړم او د الله څخه به ستا دپاره د جنت غوښتنه وکړم، بل د شی نه دی تېر سو. نو هارون رشید بیا د پرون پر لارو روان شو بالودانه. بیا بالودانه چې وکتل هغه رقم کیفیت یې جوړ کړی و، ولڅکه یې ویل دا مثلا دا محل چې ما د ریګو جوړ کړی دی دا خرڅوم په یوه دینار باندې او د الله څخه دعا ورته کوم او د الله څخه د ده دپاره د جنت غوښتنه هم کوم. دا واقعیت و. نو دور دینار ورته نه وي اول نه، دا خو بالمشاهده تا ولیده، دا تا بالمشاهده ولیده. ولې پرون چې راغله چې ما تا ته وویل تا خو داسې فرض کړ لکه د نیونتوب حالت، لیکن اوس بالمشاهده ولې مشاهده معتبر نه دی؟ مشاهده معتبر نه دی. نو ځکه زموږ په دین کې ایمان بالغیب دا معتبر دی، او دا قوي دی در هغه چې بالمشاهده ویني. حدیث شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه څخه پوښتنه وکړه چې د چا ایمان قوي دی؟ صحابه ورته وویل چې د فرشتو ده. نبی علیه السلام ته نه، ځکه فرشتې په بالمشاهده هلته عرش ته مخیږي، عرش ته کیږي، دا بالمشاهده یې ویني، د الله قدرت نوراني مخلوق دی بالمشاهده یې ویني. نو بیا
تاسو څوک وي نو صحابه ورتل چې انبیا وي نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه چې انبیا هم لري ځکه انبیا خو دا چې د الله قدرت ویني چې وحی پر اسلیس نبوت ورکول کیږي بالمشاهده ویني بیا ورتل څوک وي دی ورتل صحابه وي ولیا صحابه هم لري ځکه صحابه خو په مجلس زما سره ناس یاست زما د زمانې کسان یاست او چې وحی نازلیږي تاسې وینئ ملایک چې زما مجلس راځي بعضې اوقات تاسو د هغه کیفیت معلومیږي نو دا عمره دی خیر بالاخره صحابه ورتل چې الله او د هغه رسول په دې باندې خبر دی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې هغه کسان ډېر قوي ایمان والا بلل کیږي چې زما څخه په سلګونو کلونو وروسته راځي او پر ما باندې ایمان لري چې په سوو کلونو وروسته زما څخه راځي لیکن بیا هم زما په قول باندې زما په عمل باندې اعتماد او ایمان او باور لري دا هم مضبوط والا ایمان دی نو ځکه ایمان یو نظري وي یو خبري وي نظری ایمان دې ته ویل کیږي چې شی ووینه پر هغه باندې یقین راسي پر هغه باندې ستا اعتماد راسي نو دې ته نظری ایمان ویل کیږي یو خبری ایمان وي خبری ایمان دې ته ویل کیږي چې څوک تا ته وایي چې پلان کې دا ویلې دي نور ظاهرا مشاهده او علامه یې نه وي دې ته خبری ایمان ویل کیږي نو ځکه د کفارو ایمان چې دی هغه نظری دی عجب مشاهده شی ویني باقی او د مسلمانانو ایمان چې دی هغه خبری دی نو چې خبر مازی راوړل سوی په سو واسطو باندې چې دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم قول او خبر دی او دا هغه عمل دی او دا د الله پاک آیات دی یسو خبر واکی سو کرتوی دی په هغه باندې ایمان دا د الله حکم دی په هغه باندې یقین او اعتماد کې نو ځکه د مؤمن ایمان معتبر دی چې هغه خبرې دی د کافر چې بالمشاهده یو شی ومني هغه معتبر نه دی لهذا ایمان دا یو داسې لوی دولت دی دا یو داسې لوی انعام دی چې الله پاک یو مؤمن ته ورکي چې نور ټول انعامات د الله که په دنیا کې وي او که په آخرت کې پر دې ایمان باندې موقوفه دی کچیری دا ایمان څوک ونه لري نو په آخرت کې به هم د دنیا د ژوند چې کم مټاس دی کم خوند دی هغه هم نه وسکي او په آخرت کې چې کم نعمتونه ورکول کېږي هغه هم ونه لري نو لهذا ایمان د ټولو نعمتو د الله د ټولو احساناتو یو بنیاد دی نو ځکه دا د ټولو لوی انعام او احسان بلل کېږي چې الله پاک یې وچاته ورکي او مخکې موږ وویل چې د ایمان نښه او علامه څه ده هغه تقوا ده او د ایمان قوت او ځواک پر څه معلومیږي دا په اعمال صالحه باندې معلومیږي ځکه د اعمال صالحه پر دې باندې دلالت کوي چې دغه انسان ایمان قوي دی او که په ګناه کې مبتلا و ګناه نه بلل عارضیشه بلی داسې معلومیږي چې دغه کس ایمان ضعیفه دی ولې د الله او د الله د رسول د قول مطابق عمل نه کوي چې عمل پران نه سي نو اعتماد نه یي چې اعتماد نه سي ایمان یې ضعیفه یي مازې قولي ایمان پاتې عملي ایمان او تصدیق بالقلب نه وي ځکه قولي ایمان د منافقینو هم و په قول په خوله باندې ایمان تصدیق کوي او عنایه کوي لیکن په زړه کې نو عمل هغه رقم نو ځکه معتبر هم نو دواړه ضروري دي دواړه ارکان دي اقرار باللسان تصدیق بالقلب دا ضروري دي او دا اقرار باللسان تصدیق بالقلب دا به سره کوم څه پیژني دا په دې باندې چې عمل صالح ته به ګوري کاروبار ته به ګوري پر کاروبار باندې هم خامخا اثر لکه مخکې مو واقعه د صحابه او دوه او که قولی وای او بیا دا د څه ازمایښونه چې اوس موجود دي را روان دي هر کس د خپل استعداد مطابق چې الله پاک دی په ازمایښ کې اچول دي په امتحان کې اچول دي د خپل ځان د امتحان څخه لیر بولي فقیر او غریب به په خپل مفلسي کې په ازمایښ کې دي غنی او مالدار په خپل غنا او مالداري کې په ازمایښ او په امتحان هر کس په خپل دکانداري کې په امتحان کې دي چې د جماعت مازه د ځکه نه دي دغه امتحان نه بولي امتحان دغه دی
دا سوک چی یو شی ازمائش نبولی دا خپل ازمائش دی دا سوک چی یو شی دا زان دا پار امتحان نبولی دا خپل امتحان دی نو نور نو امتحان پس بانی مال میجو اللہ عالم پدی بانی مخوب ریبو چتا دا امتحان ون بلی دا ازمائش دا زان دا پار ون بلی نو چیش بولی دی دا امتحان خدا گی چی دا نور و انسانان طول پا ازمائش کی انسانان خدای زان استلی دی لیکن خپل کاروبار خپل تجارت خپل زندگی خپل اعمال چو گوری دا شریعت لنگاه سخه دا هغه دا قانون مطابق دی او که مخالف دی دا فکر بیاد دا سر نسش دا فکر نلی دا خپل ازمائش دی دا خپل امتحان دی نو زکا اللہ فرمائی یا ایوها الذین آمنوا آمنوا بالله اے ایمان والاو ایمان راوڑی دا سنوه چیه یا ایوها الذین کفروا آمنوا یا ایوها الذین اشرکو آمین دا نوائی اے ایمان والا او ایمان راوڑی تقواو کی ایمان مضبوط کی اقرار باللسان خم کری دی تصدیق بالقلب کی دیتی ایمان ویل کیس ایمان والا او ایمان راوڑی دلو خبر دا چا اللہ پاک و مومنان تو چی ایمان راو لیکن دی پا دی باندی دی نو خی ایمان راوڑی دی بالا خی نو اللہ تسبار دی غفور رحیم اپ خبر زائی باندی دا سه غلط استفاده تمه کو لیکن مولا غفور رحیم سه غلط استفاده نزک الله و یا ایها الذین آمنوا آمنوا بالله ورسوله ای ایمان والاو ایمان راوری پس رو باندې اعتماد وکي دا الله دا احکام پیروی وکي دا الله په احکام باندې اعتماد وکي آمنوا بالله ورسوله و الله او دا پر رسول باندې ایمان راو اخر دعوان الحمدلله.